The Hotel Malik د یو وخت خبره دی په یو کلی کې د خان نوم باندې یو سیټ وو د هغه یو هوټل هم وو هغه هوټل کې به د سلطان نوم باندې یو کس کار کولو یعنی هوټل به سلطان چلولو یوه ورځ سلطان خان سره کور کې ناست وی سلطان زما هوټل څنګه دی چلیږي او کنه خان صاحب هوټل چې څنګه مخکې چلیدو هغه رقم اوس نه چلیږي اوس ډیر کم ګک راځي سلطان زستا خبر بنی پوه نه شم څنګه مخکې چلیدو اوس څنګه نه چلیږي که اوس ورپسې چا کوتک راخستی دی خان صاحب چا ورپسې کوتک نه دی راخستی خو اوس ګرانی ډیره زیاته شوه له څوک هوټل کې روټۍ نه خوري هر کس کوشش کوي چې کور ته روټۍ ورسوي ښه نو دا خبره دی خو ته هم خلکو سره لږه ګزاره کوه چې هوټل کې روټۍ خوري خو خان صاحب که چېرته مونږه ګزاره شروع کړو نو بیا خو مونږ ته تاوان کیږي ګټه به نه کیږي سلطانه ته زما په خبره باندې پوه نه شولې دومره پیسې ګټه چې ستا تنخوا پوره کیږي او زما د هوټل خرچه پوره کیږي نوره خو تا ته پته ده چې ما سره څومره دولت دی اری وا هوټل خو هسې نه هم ښه چلیږي اوس په ځان ته ورکې زیاتې پیسې وایم دومره به کومه چې دې هوټل ته خرچه پوره کیږي نوره به ټولې زما وي زما سلطانه څه سوچ کوې اوس لاړ شه هوټل کلاو که خلک به په انتظار وي ساخی ما دا سوچ کول ستا زړه څومره کلاو دی خدای پاک څومره دولت درکړه دی خو بیا هم ته تکبر نه کوې سلطانه تکبر هیچا ته نه ده پکار چې تکبر وکي که تا سره دولت وي یا نه وي خو ته دواړو حالاتو کې امتحان کی دې د وجې غرور کول نه دي پکار که مونږ ته خدای پاک دولت رکوي نو زموږ امتحان دپاره رکوي دې خبرې نه بد سلطان هوټل ته لاړ شي ورځې تیریدلې سلطان به هوټل چلولو یوه ورځ هوټل ته خان راشي خان صاحب ته او دلته ما ته به دې ویلي وه زه به هلته کې دې راغلی وه نه ما ویل زه به ورزش هم وکړم او تا باندې به سلام هم واچوم ځکه پیدل راغلم ډېر ښه دې وکړو چې راغللې څه ته دې طبیعت کېږي ووایه چې درته تیارې کوم نه سلطانه هیڅ ته مې طبیعت نه کېږي خو دا راته ووایه چې نن هوټل ته څوک راغلی دی او کنه ساخی و سپوری خو یو گا که هم ندرقلا دی تا خپاین چه سمی پخلی دی هاگر نخراب نشی تا ما خپا کیگا کسی زیاد شولو نو غریبانو تی ورکا چی زیان نشی دا که مکل اگورا مونگا بچت کهو او دا سوائی چی غریبانو تی ورکا دیماغ را تخربوی سلطانا زما خبری با نیسه سوچ کهوی چی سو هم زیاد شی هاگر غریبانو کی تقسیم کسی دا ولی نا ساخی خام خوابی تقسیم اوما چی تا وائی پا دی وقت هوتل تا گجر راشی آره سلطان استا والا لوبیا خوڑی را مزی دار را غلی و ما خام ته در نبیا وڑو ما طولو دیرا پا شوق باندی و خرالا گجرا تا لوبیا کل وڑی و نن کپرون خان صاحب سلطان اوٹل والا روٹه خویا و ورس کی ختمی گی زدنان والا روٹه دو پرون والا خونه پتی کی گی نا چی سلطان سے تیر کی حاغا ورنطول یو ورس کی وزی یا ورځ کې نه بلکې یوې ګینټې کې وځې دا خو ډېره مزېداره روټۍ پخوي سلطانه زه اوس ځم هلته کې بیا واپس راشو نو لوبیا درنه خامخا وړوم ولې نه غرق شي نه آباد شي خامخا راشه تا ته به زه روټۍ پرې ګدومه خو که زه دې هوټل کې پاتې شوم بیا ګجر هغه نه مخکې لاړ شي نه سلطانه تا ما سره دومره غټ دروغ وکړلو چې څوک هوټل ته نه راځي نه دا اخر څه دي تا ولې دروغ وویلو صاحب اصل کې خبره دا ده چې دغه کسان ډېر غریبان دي دا ما ته روزانه راځي زه پرې کې روټۍ ورکوم تا ته مې ځکه ونه ویل چې ته غوسه نه شې راباندې نه د خیر ښېګڼې کار باندې ما چېرته غوسه کړې ده چې نن به غوسه شوم خو بیا هم یو چانس درکوم ما ته سپا سپا ووایه ته دروغ وایې که نه نه صاحب زه دروغ نه وایم که زه چېرته دروغ وایم نو ما هوټل نه بهر کا ما ته ورځ کې ډېر غریبان خلک راځي دا هغوی نه وایي چې دا ګاک دی دې خبرې سره ګجر وفس راشي سلطانه مخکې مې درنه پنځوسو یا سالو لوبیا وړله اوس راته یو کیلو واچوه خو کیلو په څو دی ګجره ستا دپاره یو کیلو لوبیا پرېږدی پیسې مارکوه دا څه وایې سلطانه نن دې عقل لکه کار پرېږده ولو که څنګه ته خو چاته یوه روپۍ نه پرېږدې نو بیا ماته یو کیلو څنګه پرې راکوي ای ستا خولې کې دا نه راجکه شه زه دې مکمل اوس تبا کړلو ما سلطانه تا ته ما دینه مخکې هم یو چانس درکړلو خو تا هغه چانس ضیا کړلو ګجره دا راته ووایې چې ته هوټل کار باندې پوهېږي هوټل سنبلوی شي جی خان صاحب زه هوټل سنبلوی شم ما دینه مخکې هم هوټلو کې کار کړی دی نو بیا ٹھیک دی نن آلې ته زما هوټل منیجر شوالې سلطانه ته اوس دې هوټل نه وځه چې بیا دې دلته کې ونه ګورم تا خو زما باور ختم کړلو
صاحب خیر دی ما ماپ کمان غلطی وش ولا بیا بدس نه کوما نه تا ته ما اول سو ویل چې تا ته زه یو چانس در کوما ما ته سپا سپا اوه نو تا ولی را ته درو اوهلو صاحب ما نه غلطی وش ولا خیر دی ما ماپ کا خیر دی ٹھیک ته موب کوم دی خو ته بنن علی د گجر اډر لاندې وی گجر بستا منی جر وی صاحب ستوری را مننه کو ما ته هر څه قبول دی زه صرف لوخ منځانی ته مو پریږده وی دا هم را ته قبول دی خو چې هوټل نه مې بهر نه کی دوستانو دی کهنه نه مونږ ته دغه سبق ملویږي کله چې هم څوک در باندې باور وکړي بیا د هغه چا باور مه ختموئ څوک چې تا باندې باور کوي نو را کمنټ کې خپله رایا ضرور ولیکئ چې دې کهنه کې څه سبق دی او که تاسو د هغه کیسه خوښه شوې نو دا درسره لایکئ او چینل سبسکرایب بلې ویډیو راتلو پرې د لوی الله په امان.